پښتنو ته د حالاتو سترګې سرې دي، جنازې دي جنازې دي جنازې دي. پښتنو ته د حالاتو سترګې سرې دي، جنازې دي جنازې دي جنازې دي. چې تر څو مو انقلاب راوستی نه وي تر هغې مو زمتونه بې پیدې دي. چې تر څو مو انقلاب راوستی نه وي تر هغې مو زمتونه بې پیدې دي. که منظور دی که داور دی که ایمل دی دا د دې رنځور پښتون ولس جامې دي. څو شعرونه نور شعر په محبت کې که بېلوزه جانان داسې نه وی، په محبت کې که بېلوزه جانان داسې نه وی، په ما په ځمکه را ټوټۍ او اسمان داسې نه وی. داسې لمبې به د پښتو په بلۍ نه بلېدې که د دې دور د ناشنا شاعران داسې نه وی. داسې لمبې به د پښتو په بلۍ نه بلېدې که د دې دور د ناشنا شاعران داسې نه وی. دلته به یو سړي د لوږې شپېلۍ نه وهلې، کاشکې د دې اسلام آباد خرامیان داسې نه وی. او څو شعرونه نورو پیسې و چې څه و ښایست دلا د ښایستونو نه لمبې وباسي، ښایست دلا د ښایستونو نه لمبې وباسي. ښکلي ولاړ ګوته په خوله دي او توبې وباسي. موږ پر خلوص یو د مینې د بقا قایل یو، کمزر په خلق په دې رنګ په رنګ مالې وباسي. موږ پر خلوص یو د مینې د بقا قایل یو، کمزر په خلق په دې رنګ په رنګ مالې وباسي. په پېښور کې مدرسه په وینو سره پرته ده، پښتون بدبخته د کشمیر په نوم جلسې وباسي. په پېښور کې مدرسه په وینو سره پرته ده، پښتون بدبخته د کشمیر په نوم جلسې وباسي. چې وږي نه خوري بوی دې نه ځي په قلاره کښېنه، چې وږي نه خوري بوی دې نه ځي په قلاره کښېنه، چې ملامته وي په عین موقع به خپې وباسي. چې وږي نه خوري بوی دې نه ځي په قلاره کښېنه، چې ملامته وي په عین موقع به خپې وباسي. او خدای زما قام نه مشران داسې ورکړي دي چې خدای زما قام له مشران داسې ورکړي دي چې د خدمت په ځای د یو بل نه جامې وباسي. خدای زما قام له مشران داسې ورکړي دي چې د خدمت په ځای د یو بل نه جامې وباسي. او زما هیڅ چاته د زړه رازونه مه راسپړه، دا خلق هسې د قیسو نه بیا قیسې وباسي. څو شعرونه نور ویمه بیا دوه درې شعره دي ترنم وایي چې ترنم د مخکې شعر مخکې د شعر ګل ابراهیم تاجه ته وړوکی وي چې دا غزل مې لیکلی ګل وکړه په دې چې سحر پړق وهي او خاندي. ګل وکړه په دې چې سحر پړق وهي او خاندي، د ځینې جنکو په شان چې ړق وهي او خاندي. ګل وکړه په دې چې سحر پړق وهي او خاندي، د ځینې جنکو په شان چې ړق وهي او خاندي. د هغې لیونۍ ښه انداز مې خدای نصیب کا چې زلفې مې په مخ باندې را شړق وهي او خاندي. د هغې لیونۍ هغه انداز مې خدای نصیب کا چې زلفې مې په مخ باندې را شړق وهي او خاندي. پیسې شعر دی چې د صبر خاوندان مې په یوه خبره خوښ وي، د صبر خاوندان مې په یوه خبره خوښ وي چې بټ کې د نینې په شانې ټق وهي او خاندي. د صبر خاوندان مې په یوه خبره خوښ وي چې بټ کې د نینې په شانې ټق وهي او خاندي. یو مور د خپل بچي په غم کې داسې لیونۍ شوه، سرتوره د شهید بچي صندوق وهي او خاندي. یو مور
د خپل بچي په غم کې داسې لیونی شوه سرتوره د شهید بچي صندوق وخي او خاندي دا چا ورباندې زیری د جانان د راتلو کړی له ډېرې خوشحالۍ نه چې درنجق وخي او خاندي دا چا ورباندې زیری د جانان د راتلو کړی له ډېرې خوشحالۍ نه چې درنجق وخي او خاندي او دا څرنګه جانان دی دا له کمې خاورې جوړ دی دا څرنګه جانان دی دا له کمې خاورې جوړ دی د زړه د بڼ توتیله مې مرچک وخي او خاندي او زما ناڅاپي راتلی تندر وي خو ښه وي یو سړیکه مې د زړه په سر کې چړق وخي او خاندي د اوبه راکړه یو څو شعرونه لالا یو قدرې شعر په ترنم کې دی فرمایش دی صدقات جام لاړې زندګۍ صدقات جام لاړې زندګۍ تمام لاړې د بیلا لیمینې داوا د بیلا لیمینې داوا ته خو بیا ناکام لاړې زندګۍ تمام لاړې صدقات جام لاړې زندګۍ پتا پسې دا زړه راغورځېده په خپل ایمان یې ووایه په چا پسې خفه وې بېګا چې دې په اوښکو کې باڼه راغورځېده په خپل ایمان یې ووایه په چا پسې خفه وې بېګا چې دې په اوښکو کې باڼه راغورځېده او میله کې د قامونو د عظمت بولي ختله میله کې د قامونو د عظمت بولي ختله معیار د پښتنو به پکې ښه راغورځېده او چې تا رانه په تود مازدیګر لار جدا کوله قسم دی چې دا زړه رانه په خوله راغورځېده چې تا رانه په تود مازدیګر لار جدا کوله قسم دی چې دا زړه رانه په خوله راغورځېده او زما ته چې داسې د جانان په تماشه وې توبه چې د جانان د مخ نه څه راغورځېده څو شعرونه ویل دوه شعرونه دي د فرمایش دی چې جهاز مه خفه کوه مننه ما ته خو پښتو او اسلام دواړه خور او ورور ښکاري ما ته خو پښتو او اسلام دواړه خور او ورور ښکاري ځکه مې یارانو په پښتو ایمان راوړی دی او راشئ د قلم د زور نه هم لږه مزه واخلئ راشئ تاسو هسې په وسلو ایمان راوړی دی راشئ د قلم د زور نه لږ هم لږه مزه واخلئ راشئ تاسو هسې په وسلو ایمان راوړی دی او خوارې د دیوال د پاسه چغه کړه چې یا خلکه راشئ د اعظم په جنکو ایمان راوړی دی ډېره مننه ډېره زیاته مننه